د خیبر پختونخوا حکومت وایي که اړتیا وه نو د احتیاطي تدابیرو په توګه به په صوبه کې د چینایي انجینرانو د تګ راتګ لپاره هلیکاپټرونه وکاروي. حکومت دا پریکړه د اکتوبر پر اتمه پر داسې مهال کړې چې یوې چینایي ورځپاڼې خبر ورکړې چې بیجنګ په کراچۍ کې له وروستي برید پسه خپلو وګړو ته سپارښتنه کړې ده چې د خیبر پختونخوا او بلوچستان له سفره ډډه وکړي. په همدې حال کې د پاکستان د خزانې وزیر محمد اورنګزیب ویلي چې د اکتوبر شپږمې په ځانمرګي برید کې وژل شوي چینایي وګړي ډېر مهم انجینران ول. په اسلام آباد کې د چین سفارت وویل چې د اکتوبر پر شپږمه د کراچۍ له هوایي ډګر سره نږدې په برید کې دوه چینایي وګړي وژل شول او یو ژوبل شو. بلوچ بلتون پالې ډلې بلوچ لیبریشن آرمی بی ایل ای د هغه ځانمرګي برید ذمهواري منلې وه. د چینایي انجینرانو د ګاډو پر کاروان په شوي حمله کې اته پاکستانیان هم ژوبل شوي ول. د چین سفارت په خپل بیان کې له اسلام آباده غوښتي ول چې د چینایي وګړو امنیت دې وساتي او بریدګرو ته سخته سزا ورکړي. د پاکستان وزیر اعظم شهباز شریف په یو بیان کې هغه حمله غندلې او پلان کوونکو ته یې د سزا ورکولو هوډ ښودلی وه. په تیرو پنځو کلونو کې په پاکستان کې پر چینایي وګړو په حملو کې 19 چینایان وژل شوي دي. د خیبر پختونخوا حکومت په تازه بیان کې ویلي چې د اکتوبر پر اتمه په پېښور کې د اعلی وزیر علي امین ګنډپور په مشرۍ یوه غونډه وشوه چې پکې د نورو لوړپوړو چارواکو تر څنګ د صوبې مشر سکرتر ندیم اسلم چودري او د پولیسو مشر اختر حیات خان ګنډپور هم شریک وو. بیان وایي چارواکو د چینایي وګړو د خوندیتوب لپاره په سمدستي ډول د اضافي ګاډو اخیستو پرېکړه وکړه او ویل چې کارتیا وینو د بهرانیانو تګ راتګ لپاره به د حکومتي ادارو تر څنګ د کرایي چورلکې هلیکاپټرې هم وکارول شي. د چینایي وګړو د ساتنې لپاره د امنیتي تګلارې اړتیا. د پاکستان او چین د پرمختیایي چارو د څېړنیز مرکز مشر او پخوانی سنیټر مشاهر حسین سید وایي چې صوبایي حکومتونه د چینایي وګړو د خوندیتوب لپاره څه ناڅه کوي خو په دې اړه تر اوسه کومه وفاقي تګلاره نه ده تیاره شوې. نوموړي د اکتوبر پر نهمه رسنیو ته وویل چې پاکستان یو امنیتي ځواک هم جوړ کړی دی خو پر دې سربیره د چینایي وګړو د امنیت ستونزه نه ده هواره شي. په تیرو پنځو کلونو کې اووه بریدونه شوي چې پکې 19 چینایان او 18 پاکستاني وګړي وژل شوي دي. د دې مطلب خو دا شو چې لومړی موږ کومه حکمت عملي تګلاره نه لرو او که لروي نو ناکامه ده. موږ باید دې ته له سره فکر وکړو.